function overloading. When we have same name functions with different set of arguments. मतलब that same name functions be. Let's suppose مثلا سلور functions دي او د سلور وانو function یو نوم دی مختلف په کیسه دي د arguments مختلف دي او په arguments کې let's suppose type مختلف دی یو integer receive کوي بل double receive کوي بل long receive کوي type مختلف کې دي شي یا number of arguments یو function یو argument receive کوي بل دو arguments بل درې arguments دام فرق کې دي شي یا به order مختلف کې دي شي لکه let's suppose څلور وانه function دو arguments اخلي خو یو int long لی او بل long int لی نو دا فرق کې دي شي دا چې به پروګرام جوړ کو دا به کلیر شي ان شاء الله فائدې څه ده دا هر څه په پروګرام جوړ کو بیا پته ولګي ټیک ده کنه دې ځکه فعل پته نه لګي نو زه رالم دلته کې او یو کلاس جوړوم یو کلاس هم جوړ کوم مای کلاس ٹھیک ده او دې کې زوس یو فنکشن جوړوم public void sum of ints int x or int y is out sum of ints plus x plus y public void sum of doubles double x or double y is out sum of doubles plus x plus y نو دا دو فنکشن هم جوړ کړل په دوانو کې څه فرق دی یو خو نمونه مختلف دي کنه دا sum of ints دی دا sum of doubles دی دا دو integers receive کوي او دا دو double receive کوي زه دو فنکشنز نورم جوړوم public void sum of int او double int x or double y is out sum of int or double plus x plus y they are public void sum of double or int double x or int y is out sum of double or int plus x plus y so functions هم جوړ کړل سلور د سلور وانو نمونه مختلف دي ٹھیک ده او arguments هم مختلف دي خو په دې سلور وانو فنکشنو کې مشترکه څه خبره ده دا سم کې جمع دا دو نمبر جمع کوي ٹھیک ده اوس کدا ز ایگزیکیوټ کول غواړم نو یا په دې کلاس کې مین فنکشن جوړ کړو دا فنکشنز کال کی یا لیټس سپوز ما یو بل کلاس جوړ کو او د لمانو ورکو ټیسټ او په دې کې زم مین فنکشن جوړوم ٹھیک ده او زه اوس دا فنکشن کال کول غواړم sum of ints نو د کلاس آبجیکټ به جوړو کنه نو زه دلته مین ترالم او وایم چې my class mc is equal to new my class او بیا زه وایم چې mc dot ګوره sum of double int calculation double sum calculation sum of int double sum of int زم چې دا کما نو 4 او 7 نو دې سره کوم فنکشن کال کی sum of ints نو چې دا زه ایگزیکیوټ کوم نو دا به څه وي sum of ints 11 نو دینه دا ظاهری کی چې کوم فنکشن کال شو دا یو سیمیلرلی که زه دا کال کول غواړم sum of int double نو زه به دلته څه لیکم mc dot sum of int or double نو یو مې ورته انټیجر ورکو او یو مې ورته ډبل ورکو خدا خو زما درد سر دی کنه چې زه به ګورم یار چې زه به کوم فنکشن کال کوم
نو کدا درد سره موږ د کمپایلر له ورکو نو څنګه به زه به صرف فنکشن کال کوم ولا 2 نمبر ورکوم نو زه به سو کوم دا چې کوم فنکشن مختلف نمونه دي کنه د دې نوم به سیم کوم دام سم شو دام سم شو دام سم شو او دا هم سم شو دا ار ولې ورګي ځکه چې حالت کې مون کال کړی دي کنه نو دا خو اوس نشته کنه اوس هم سره جست سم دی نو زما درد سره ختم شو کنه ایز ا پروګرامر زه به صرف سم فنکشن کال کوم ٹھیک ده کمپایلر بس کوي هغه دې ته ګوري د ارګومنټس تا او د دې مطابق به ریسپیکټیو فنکشن کال کوي خو ایز ا پروګرامر زما کار خو آسان شو کنه بس ما ته پته شل ک سم یو فنکشن دی چې زور له هر قسمه نمبر ورکم نو بس هغه ما ته فنکشن وکال کوي سپوږ شوي نو ډیفینیشن کې موږ څه لیکلي دي چې when we have same name functions چې same نوم باندې functions دي with different set of arguments data type مختلف کې دي شي یا number of arguments different کې دي شي یا order مختلف کې دي شي اوس ګورم سره خو هر یو فنکشن دوه د ریسیو کوي کنه نو دا دو arguments ریسیو کوي دو خود سیب مختلف دي ډیټا ټایپ مختلف دي یا بیا order مختلف دي دلته کې end پهله دی او ډبل رسته دلته پهله end دی او بیا ډبل دی او بیا end دی په خبره باندې ورسېدي نو دا ټول خبره دی کړه ل ټایپ مختلف کې دي شي number of arguments کته سوې نو بیا د سی له لیټ سپوز یو بل فنکشن جوړ کوم چې public void sum int x int y او int z دا فنکشن سو ارګومنټس ریسیو کوي نو دا مو اوورلوډینګ کړهلو پوه شوي خدای سره به کوم فنکشن کال کیږي او دا دوه انټیجرز دی او دې سره انټ او ډبل همدغه مطلب دی دا چې ما دلته لیکلي دي mc.sum 234 نو دې سره به کوم فنکشن کال کیږي ابه دا لک صبر وکړه پویوم دا یو ځل ایگزیکیوټ شي چې پته لګي چې واقعي صحیح فنکشن کال کیږي sum of ints دو انټیجرز دي بیا sum of int double او بیا sum of 3 ints نو دې کې فائدہ مونږ ته څه ده as a programmer زبا صرف سم یاد ساتم باقي کمپایلر پوه شو دا کار پوه شو خدامګه کله کو کله چې موږ سیم اپریشن پرفارم کو په مختلف ټایپ ډیټا باندې اپریشن خو سیم دی کنه 2 نمبر یا 3 نمبر جمع کول دي خو هغه ډیټا مختلف ده کله ته انټیجرز جمع کې کله ته 2 ډبلز جمع کې کله انټیجر او ډبل جمع کې نو اپریشن خو سیم دی سم خو مختلف په کې څه دي ډیټا چې ته کم قسم ډیټا ده کې هغه اپریشن په مختلف قسم ډیټا اپلای کی نو دا غځي کې دا فنکشن اوورلوډینګ وکړو صحیح ده دا خیرونګه خپل فنکشن ډیفاین کو دین علاوه ډیر بلټ ان فنکشنز دي نو هغه اوورلوډډ دي لکه لیټ سپوز لیکما اس اوټ math ډاټ په 2 نمبرو کې غټ معلومه نو ماکس فنکشن دی نو اوس ګوره ته په 2 انټیجر نمبرو کې غټ معلومول شي په لونګ کې په فلوټ کې او په ډبل کې لکه مولکول ماکس 4 3 او 5 نو دا به دې کې بس ماته واپس ملويږي 5 په 3 او 5 کې دا غټ دی کنه خو بس ماته پته چې ماکس یو فنکشن شته اوس ډیټا ټایپ چې هر رنګ ورکوم بس دې به ایگزیکیوټ کوي ابه دا پوه شوي یس اوس ورسېدی دا 5 رالو دا 5 ولې رالو ځکه چې په 3 او په 5 کې ماته میکسیمم نمبر پکا ځنه مکس پایږي 5 دی
او کدا ز من کما ام ای ان نو ګوره منم چې دا هم څلور فنکشنز کې ډیفاین کړی دي دا بلټ ان مطلب دا هغه ډیفاین کړی دي د جاوا نو دغه اوس ماته سم ملويږي 3 به ملوي نو فنکشن اوورلوډینګ باندې پوه شئ فائدہ یې څه ده چې ایز ا پروګرامر زه به صرف میکس یا مین یا ساتم صرف د فنکشن نیم به یا ساتم باقي بیا کمپایلر پوه شو دا کار پوه شو نو دې کنسپټ ته وی فنکشن اوورلوډینګ